بسم الله الرحمن الرحيم په نننی کلاس کې مونږ د پښتو چې کوم الفابټس دی باغې باندې خبرې کوو چې کوم د سی ایس ایس ملګری دی هغې ته په دې کې مسلې دي چې مونږ به د پښتو لیکل څنګه کوو او مونږ به په پیپر کې چې کوم دی دا څیزونه څنګه لیکو نو سر ډېر چې کوم بیسک خبرې دي هغه زه کوشش کوم چې زه تاسو ته آسان کړم. تاسو ته بالکل آنلاین کیبورډ شته مخامخ موجود دی، نو د دې چې دا کوم د پښتو الفابټس دي کوم ته چې مونږ د پښتو الفابا ویلی شي، د پښتو الفابا دې ته ویلی شي څنګه چې تاسو په اردو کې دې ته حروف تهجی وایي. ټیک ده، نو موږ وایو چې دا د پښتو الفابټس دي، نو د دې استعمال څنګه راځي نو هغه هم زه تاسو ته چې کوم دی په دې لیکچر کې اکسپلین کوم. تاسو وګورئ، موږ وایو چې الف با پا، مطلب دا د پښتو ټوټل 44 الفابټس دي. ټیک ده، یا چې کوم دی ټوټل 44 دي، صحیح. نو الف با پا تا تا بیا د سین نه بلکې د سی آواز ورکې، د جیم د زیم دی، هی دا او د پاسه پی حمزه دی. ټیک شو، هی لیکلی شوې ده او د پاسه پی حمزه دی، نو مونږ دې ته وایو زیم. دا د زی آواز ورکې د استعمال مونږ وینو چې دا په لیکلو کې څنګه استعمالېږي. دغه شان دا وګورئ، دا چیر الفابت دی، دا سی ده، د سیم آواز ورکې، دا زیم دی او دا سیم. ٹھیک شو، دغه شان هی دا خی دا دال دا دال دی، لاندې تیوړو کې شان سرکل جوړ شوی دی، نو موږ وایو چې دا دال دی، دا دال آواز ورکې. ٹھیک شو، دا زال دی، دا را، یا دغه شان دا ری د لاندې بالکل یو سرکل جوړ شوی دی، ری ری پرونسیشن د پاره استعمالېږي. دا زی دا، بیا دغه شان دا جی دا، څنګه چې موږ جوان لیکو نو جوان کې بیا موږ جیم نه استعمالوو، دا ریلی کو د پاسه کې درې ټکي دي. ټیک شو، بیا دا د غ په آواز ورکي، دغه شان دا سین دی، دا شین، دا د خین آواز ورکي، دا خی. ټیک شو، لکه پښتو کې تاسو بالکل د پښتو کې تاسو به هغه خی نه لیکي، بره یو ټکي والا دا پښتو کې به موږ دا خی لیکو، دا یو د دې کې تاسو ویلې دا خی لیکلی شو. دا ټیک ده، سواد، بیا دواد، توا، زوا، عین، غین، فا، قاف، بیا دا کاف دی، او بیا د دې کاف سره بل اردو کې تاسو کاف ولیکئ، د پاسه په یو لاین بل راښکي، نو دې کې هغه ګاپ نشته دی. پښتو کې په دقه کاف لیکلی شوی دی او لاندې دې اردو کې سرکل جوړ شوی، نو دې ته موږ وایو ګاپ. ټیک شو، لام، میم، نون، او دا بیا نون آواز ورکي. ټیک شو، بیا وو، ها، او دا یې چې کوم دي دا مختلف دي، نو په دې باندې به زه بیا ځان له کوشش کوم چې یو کلاس په دې باندې ارینج کوم، بلکې کوشش کوم چې په نننی کلاس کې مونږ د دې د خبرې مو کوشش را کړی استعمال ما څنګه راځي. ټیک نه، اوس ګورو که عام تاسو خپل جون کې وګورئ، نو کم خلک چې د پښتو ټکي لیکي نو هغه وایي لکه مسلسل تاسو ګورئ چې په دې کرکټ کې دی کې راځي، ته پېښور زلمی، نو هغه زلمی لیکلی داسې چې زالی لیکلی، لامی او میم او یه، داسې یو ټکی لیکلی زلمی. نو چونکې دا اوس غلط دی، اوس که زه صحیح پښتو کې دا لیکم نو دا په زلمی کې چې کوم زی راځي نو هغه دا زی موهده سی ده، زلمی به زه په جدید پښتو کې داسې لیکم، دا زلمی شو. ټیک شو، دغه شان که موږ ته څوک وایي چې ته ولیکه ژوند، نو ظاهره خبره ده چونکې موږ د اردو لیکل ډیر کړي، نو موږ ژوند لیکو، نو موږ به جیم، وو، نون، دال به لیکو، موږ به ژوند داسې لیکو. خو که زه په پښتو کې لیکم نو زه به په پښتو کې ژوند، د پښتو په املا کې زه داسې لیکم چې دا ری به لیکم، د پاسه به پیدا درې ټکي، وو، نون، دال، زه به ژوند داسې لیکم. ټیک نه، دغه شان د دې نه علاوه مرګ، مرګ کوم ګولیکو، نو میم، ری او غکاپ باندې به خلک بیا دوه ټکي کوي،
ادو کاپ پولیک یو کر خبر پیرا کی نو اغه کاپ چونګه پختو کې شتنه مرګ به مونږ داسې لیکو زندگی زندگی کومګه لیکو نو کتا سو ګوري نو پاره کې پدې کې اغه غاب نشته دا غاب دی زندگی به مونږ بیا داسې لیکو ټک شو په پختو کې به زندگی داسې لیکل کیږي دغه شان چې کوم دی بیا کتا سو ګوري لکه فار ایگزامپل دا سیدا ما دا سیزونه به تاسو په ریډینګ کې پیژنئ چې تاسو کله د پښتو لیکل چې کوم دی هغه ریډ کوي نو تاسو به د دې تجربه کیږي او تاسو به پته لګی چې دا کم ټکي زمونږ د مخې نه تیر شو نو په دې کې کوم یو خي استعمال شوی دا کم الفابت استعمال شوی دا پښتو لکه اوس کوم تاسو کوی چې ته ولیکا خپا خپلیکل دا چونکه یو ګران ټکی دی دا عام خلکو د پرچدې به موږ ته په پښتو کې لیکي چې ته خپل لیکا نو خپلیکل کېږي یو شان خو ویل کېږي بل شان لکه فار ایگزامپل پی بی لیکلې بیا به دا خی شي بی بیا به دا یو خی نو موږ وایو چې دا ویل کېږي خپا خو لیکل کېږي پخا دا سی ریټن فارم کې دا سی دی یا کوم ته څوک چې تن ورو لیکا نور لیکل بل شانت کې دي خلک به ار څنګه لیکي خو مونږ کلی کوم بل نمبر لیکو لاسي نمبر ټک شو نو داسې قسمه لیکل چې کوم دي دا به د لوستونه مونږ ته پته لګي چې کله مونږ څومره لوستل کوو مونږ څومره ریډینګ کوو نو مونږ ته پته لګي چې را د دې ټکی استعمال څنګه کیږي دا الفابت څنګه استعمال کیږي لکه فار ایگزامپل زه کوشش کوم ځلې کما چې فار ایگزامپل ځلې کما چې هغه په پیښور کې دی هغه په پیښور کې دی ځلې کما چې هغه په پیښور کې دی نو ځلې کما نو زه به دې د سیلې کما چې هغه په پیښور کې دی ټک شو هغه په پیښور کې دی ټیک شو نو تاسو کیسه ټیکی چې کوم دی دا په پښتو کې